بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. دو پختو جب مشہور گلوکار کی پیدشاہ باچا خدای بخلی داغ خزے په خوب کی پیودا سے انداز لیدو چې هغه ډیر زیات اوجړل او ټول پختنو تاغه او داسې ریکوست وکړو کم چې دا کی پیدشاہ باچا د خوب مطابق داغ او عکاس دی نو هغه سرنګ خوب لیدلې دی او بیا په دغه خوب کې هغه صدا سي مناظر وکتل چې هغه ډیر اوجړل او ټول پښتنو ته یو ریکوست وکړو. دغه ټول معلومات در سره شیر کوم که زموږ په چینل باندې نوی نو چینل سبسکرایب کړئ او داسې قسم معلوماتي ویډیوز د نوی اپډیټس لپاره زموږ ویډیو ضرور لایک کړئ. دوستانو کې پیدشاہ باچا د پښتو ژبې مشهور گلوکار دی. هغه تقریبا میاش مخ کې د جمعات مخه ته په ثوابې ضلع کې په زیده کلی کې په ډزو وویشتلی شو. د هغې نه هغه په حق ورسېدو نو د اوسه پورې د هغه دشمنان چې کوم دي د هغه قاتلان اوسه پورې گرفتار کړی شوي نه دي. په دغې پښتانه ډېر زیات خفه دي او د ټولو دا غوښتنه ده چې د کې پیدشاہ باچا قاتلان دې زر تر زره گرفتار شي او هغوی له دې سزا ورکړی شي. بل طرف ته کې پیدشاہ باچا یو ډیر نامور گلوکار او ډیر داغه یو ځانګړی انداز او داغه چې په کم حالاتو کې مرګ وشو دغه مرګ ته ډیر پښتانه د شهادت مرګ ویولي چې هغه د جمعې د پاکې ورځې او د جمعې مونز ادا کولو نه پس بالکل د جمعات مخې ته په ډزو ویشتلی شو. نو ډیر خلک دا وایي چې دغه د شهادت مرګ دی. اوس داغه ښځې د ټولو پښتنو نه دا یو ریکویسټ کړی دی چې د هغوی دی زما د خاوند میوزیک او د هغه ګانې مهرباني دي وکړي دا دې نه اوري ولې چې په دغې د هغه روح ته تکلیف رسي او د دغې نه هغه ته مطلب د دغې ګناه هغه ته مطلب هغه دغه رسي. نو هغې دا یو ریکویسټ کړی چې ټول پښتانه دې د هغه ګانې نه ګوري ځکه دې نه مخکې هم غزل جاوید خپلې مور ته په خوب کې راغلې وه او دا یې ورته ویلي وو چې زما ګانې دې ټول پښتانه نه ګوري ولې چې د هغې ګناه چې کوم جزا مطلب د هغې سیله د هغه ماته میلاویږي. نو دغه شان د کې پیدشاہ باچا ښځې هم دا یو ریکویسټ کړی دی چې د هغې د خاوند